بلې اسیا تښتېدلې دا ته څه وایې هغه چې تښتېدلې نو زه څه وکړم اعصاب مې خرابوي ټکټ دې وښیه واخله جبار وروره ولې مې وایي په ټکټ کې کومه ستونزه ده که څنګه نه ورته سم دي نو بیا دې ولې ووالم دا زما عادت دی دا لیوني بچی دی واورئ مهرباني دا سیټ زما ده ستا نوم څه دی زما نوم استاد غلمدین دی ته صبر ستا نوم خو نه ښکاري ګورئ مهرباني زه تا سره څومره په ادب خبرې کوم او ته راځې زما بېزتي کوې هو ورور جانه په ادب خو در سره لګیا یم ما چېرته ستا بېزتي کړې دا زما د مینې نښه درته نه ښکاري ته په خېټه کې در نه باسم اوهو نه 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 دا ستا خپل سیټ دی زه په غلطۍ کې راغلی یم ما خاورین ته خلک رامو شاعر وایي نو هغله ډېره غصه معلومیږي د کوم ځای یې د جهنم یم زه را سره تاسو راوغوښتم زه په منډه راغلم دی وڅه بیړه دې وم نو جهنم ته به دې ولیږم بېادبه هغله زه خو شاعر یم له ما نه ولې غوسه کېږي هغله پان خورې ډېر په مینه مې د بنارس نه راوړی ما سره هم یو څه شته خورې هو هغله ستا د لاسه خو هر شی خورم یوازې راویښایه زهر دې را سره خورې ته ولې کښ کوې ولې اوس به خاندو هم نه زویه که یو ځل مې دا څپېړې درته ونیي نو خپله به پوه شي چې څه رقم چل ده نور چوپ شه شاعر جانه ستا یوازې نوم شاعر ده که شعرونه هم وایي شعرونه وایم که نه شپه ورځ شعرونه وایم ته خو په هېڅ څه نه پوهېږې په دې خبره سلما جانې زما شعر واوره ارشاد ارشاد چې راغلم ستا محفل ته خو دعوت کړی دې نه وم چې راغلم ستا محفل ته خو دعوت کړی دې نه وم زما د یادونو په جولۍ کې ته نه یې زما ګرانې څه خبره ده شاعر جانه دا د څه شاعري ما ته داسې ښکاري چې دا شعر مې چېرته اورېدلی بلکل دې اورېدلی زه ډېر نوم لرم د شاعرۍ په نړۍ کې هسې ستا نوم څه دی ما خاورین ته خلک د مینې نه رامو شاعر وایي نه ما خو ستا نوم نه دی اورېدلی اوس سلما جانې ته هم یو شعر ورته وړاندې کړه دا سمه ده نو واورئ زما شعر ارشاد چې زه جولینګا جوله زه به شم تر یاد زه جولینګا جوله او زه به شم تر یاد او په داسې ځای کې به دې لغته ووم چې ته به شي برباد ډېره دردناکه شاعري وه زویه ته غلی کېږي که تاسې درې واڼو ته دا درد درکړم تاسې درې واڼه خو ما پېژنئ ورونو وتښتئ دا چاقو نکلي دی وډار شول بېعقلان